Welcome to the 99 Days Spoken English course. Today is day number 10. لسم ورځ. په نن ورځ کې موږ یو د سنټنس چې کوم دریم پارت دی دا موږ زده کوو. په مخکې درسونو کې موږ سبجیکټ او پسې داسې د ورب کاینډس دا موږ زده کړو، خو نن به چې دی موږ د دې دریم پارت زده کوو. دا چې شی دی څه فایده لري په دې کلاس کې موږ دا ټول ډسکس کوو. نو کلاس تر اخره پورې وګورئ او میک شور ټو ټیک یور نوټ بک ان ا پن چې تاسو سره کتابچه او قلم هم وي. که چېرته د دې غواړئ چې مخکیني کلاسونه وګورئ چې کوم تاسو نه تېرې شوي دي، نو د دې په ویډیو په لاندې ډسکرپشن کې موږ د دې لینک هم ورکړی دی او کولی شئ چې زموږ د یوټیوب چینل نه هم هغې ځای کې اسانۍ باندې وګورئ. نو د دې مخکې کلاسونه هم شته او کوم را روان کلاسونه چې دي هغه به هم په همغه کې پراته وي. نو لاړ شئ هغه سره ضرور وګورئ. تاسو آرټیکلز ته articles څه شی دي؟ ګوره زموږ سره چې دي دوه قسم ته articles دي چې کوم موږ ورته وایو. یو ته ویل کېږي indefinite articles، یو ته ویل کېږي definite articles. مطلب indefinite articles څه ته ویل کېږي؟ نامعلوم articles چې هغه معلوم نه وي. اول دا طریقې زده کړئ، بیرته وایم چې indefinite څه ته وایي او definite څه ته وایي. او definite articles څه ته ویل کېږي؟ چې دا معلوم وي. ګورې دې تعریفونه تاسو ته ضروري نه دي. که تاسو چېرته ټیچینګ کوئ، استازي کوئ، نو بیا صحیح ده. که نه وي د دې صرف ځان پې پوه کړئ چې دا څه شی دی، کومسې کارېږي او سرق یې باید موږ زده کړو. چې دومره تاسو زده کړئ دا غټه خبره ده. سمه ده؟ نو په فرست ون باندې موږ راځو indefinite articles. indefinite articles مطلب نامعلوم articles. دا څه شی دی؟ ګوره use when we talk about any person or thing not specific. لکه A او N شو. ګوره د دې معنی څه ده؟ کله چې د نامعلوم شي یا کس خبره کوو موږ، چې کس نامعلوم وي او موږ د هغې خبره کوو، لکه A او N. دا زموږ سره دوه آرټیکلز راځي. صحیح ده؟ آرټیکل زموږ سره ټوټل 3 دي، خو په indefinite کې 2 دي. یو دی A چې موږ ورته A وایو، لکه a book یو کتاب، یا in orange یو مالټه. د اصل کې A او د N معنا ده یو، خو دلته تعریف چې دی we use موږ when used و استعمالیږي when we talk about کله چې موږ خبرې کوو په باره کې د څه شي، د یو کس یا د یو شي، خو چې مطلب هغه کس نامعلوم وي not specific. صحیح ده؟ نامعلوم وي چې معلومدار نه وي. for examples لکه زه دلته تاسو ته اوس examples در کوم نو تاسو پته ولګي چې دا اصل کې څه دي او معنی یې څه ده. ګورئ دا موږ چې کوم یو اولنی وایو چې he is a boy، هغه یو هلک دی. دا کله چې موږ یو وایو چې دا یو شی دی، نو دې ته موږ one boy نشو ویلی. د دې دپاره زموږ سره خاص articles راغلي دي چې دریم ځای کې زموږ سره همدغه یي چې a boy یو هلک، one boy موږ نشو ویلی. که چېرته 2 راشي 3 راشي خیر موږ ورته وایو چې 2 boys یا 3 boys. خو که چېرته کله یو کس راځي چې د یو شي خبره وي، نو a به استعمالوئ یا به n استعمالوئ. اوس a موږ کله استعمالو او n کله استعمالو، د دواړو معنی خو یوه ده. نو دا زده کوئ. ګورئ چې کله زموږ سره a e i o u دا موږ په اولني کلاس کې زده کړي وو چې واول دا زموږ چې کوم واول دغه لیټرز دي دا 5. که دا چېرته د دې نه بعد لغات په اول سر کې وي نو موږ به n لګوو. لکه ګوره دلته زه چې there is an apple که نه، نو ګوره a n دی، خو دلته مخکې څه شی ده؟ مخکې ټکي کې که چېرته a د 5 ټکو نه که نه a e i o u نه یو ټکی راغلی وي، نو موږ مخې ته بیا n لګوو. لکه اپل کې اوس a دی نو موږ دلته n ولګوو. دلته اوس b دی دا پکې نشته دی نو موږ a لګولی دی. په ټولو کې دغه یو قصه وي. ګورئ چې کله زه وایم چې he is a boy مطلب هغه یو هلک دی، خو دلته موږ چې کله هغه یو هلک موږ وایو یو هلک، نو a boy به لګوو. او دا د is نه بعد راځي، یا هر شی چې وي، خو مطلب د دې helping verb د دې نه بعد راځي، خو چې کله بس د لغات سره وي د دې نه مخکې راځي. لکه a boy، a table، a laptop، a phone، داسې ټول تاسو لګولی شئ. phone سمه ده؟ یا زه چې she has a book، هغه لري یو کتاب، یعنی هغه یو کتاب لري. دا یو کتاب a book. there is an apple. an apple ګورئ دلته n راغلی دی ځکه دلته apple په سر کې واول نه راغلی دی، نو موږ n ځکه ولګولو چې دا یوه معنی ده.
دا is هغه دا an apple یوه مڼه. یا زه ورته وایم چې we started an event مونږ یعنې یو ایونټ شروع کو. نو ایونټ په آخر کې څه دی؟ ایونټ په آخر کې په اول کې څه دی؟ ای دی. نو ای ای دا هم د واو نه نو مونږ ځکه ان ولګولو چې یو ایونټ. یا she likes to have a car هغه خوښوي چې یو موټر ولري. هغه خوښوي چې یو موټر ولري، یو موټر a car. نو کار په سر کې واول نشته نو ځکه مونږ او ولګولو. نو د دې نه مونږ ته دا معلومیږي چې دا ا او ان مونږ د څه لپاره استعمالوو؟ د یو شي لپاره. چې کله زه وایم چې یو کتاب، یو ګوته، یو قلم، یو میزه، یو پنسل، یو ماوس، یو مایک، دا یو چې پکې راځي نو یا به آی استعماله یا به ان استعماله. ان به ولې استعماله؟ چې کله ا ای آی او یو د دې ټکي په اول سر کې نو ان استعماله، او کله چې نه وي نو ا استعماله. درس ډېر آسان دی، ځان ته مه سختوئ، صرف زه چې څه وایم په هغه باندې عمل کوئ نو مخې ته به تاسو ته ټول درسونه اسانېږي انشاءالله. سمه ده؟ اوس راځو definite articles. مونږ اوس چې دی definite articles زده کوو چې کوم معلومدار وي. definite articles یعنې معلومدار هغه زموږ سره چې شی دی ګوره څه شی وایي چې مونږ use استعمالیږي when we talk about a specific person or thing. کله چې د یو معلوم شي یا کس خبره مونږ کوو چې هغه معلومدار وي، لکه هر څوک یې پېژني، یو معلومدار شی وي او هغه زموږ سره چې شی دی یو ټکی ده، دا ټي ایچ ای چې دی ده، بس دا زموږ سره چې شی دی definite articles دي. definite articles article دی sorry. ګورې زه اوس راځم examples ته په خپله. examples کې زموږ سره چې شی دی ګوره زه وایم چې the sun is hot. the sun is hot یعنې لمر ګرم دی. دلته چې کله موږ د یو معلومدار شي خبره کوو نو موږ ده لګوو. دا سن خو چې دی دا معلومدار شی دی، هر چاته پته ده، نو بس ده تې لګوو لکه د سن یعنې لمر. اوس که چېرته زه سنټنس د دې ځای نه شروع کړم چې sun is hot نو که ده ورسره ولګوم نو دا ساوند مور ښه کېږي، خو د دې دا چې دی یعنې معلومدار شی دی نو موږ ځکه ده لګوو the sun is hot. یا I read the book. book هم زه ویلی شم، خو دلته موږ خبره وکړه چې زه کتاب لولم. دا کتاب چې دی دا یو معلومدار شی دی، خو بیا دې کې قسمونه راځي. زه چې د انګلیش کتاب، اردو کتاب یا د پښتو کتاب، خو کتاب مکمل یو نوم چې شی دی کتاب دی. نو I read the book you gave me. دا کتاب یعنې لولم چې تا ماته راکړی. I read the book زه کتاب لولم you gave me چې تا ماته راکړو، یعنې هغه کتاب زه لولم. نو دغه کتاب چې دی اوس موږ سپیسیفیک دی که نه معلومدار دی، دې کس ته معلوم دی، ما ته معلوم دی، نو ده مو لګولو چې د بوک. او چې کله نامعلوم وي زه هم چې I read a book زه یو کتاب لولم، نو کوم کتاب نامعلوم شو که نه نو، خو دلته چې دی ما ده ولګولو نو دې ته پته ولګېدله چې دغه کتاب دی. یا where is the school. مکتب چیرې دی؟ سکول مکتب عام نوم دی، خو بیا دې کې مختلف نومونه راځي، د خلکو نومونه ورته ورکړي، خو مکتب یو مکتب دی. where is the school مکتب چیرې دی؟ دا یو معلومدار شی دی. the book is on the table کتاب د میز په سر باندې دی، کتاب معلومدار دی نو the book موږ لګوو. او on the table د ټیبل هم معلومدار دی، ته دوه articles the table. ګورئ لنډې دونه زده کوئ ته زموږ سره که تا نه څوک پوښتنه وکړي یا تاسو نه چې articles ټوټل څو دي، تاسو ورته وایئ چې articles که راته ویل چې articles کې څو قسمونه دي، قسمونه نو بیا دوه قسمونه دي. یو ته ویل کېږي indefinite articles، بل ته ویل کېږي definite article. نو دا نومونه شو، قسمونه شو. که چېرته څوک ته وایي چې ټوټل articles څو دي، how many are there in articles څو دي، بس بیا ورته صرف وایي چې درې دي a in the. موږ a in the چې دپاره استعمالوو چې یو شی نامعلوم وي، او the د یو سپیسیفیک شي دپاره استعمالوو چې هغه معلومدار وي. خیر د دې یوزز به تاسو ورو ورو په انګلیش کې راځي که تاسو پوه هم نشئ، خو دا به داسې ځایونو کې تاسو په خپله استعمالیږي چې هلته به هغې ځای کې فټ کېږي. دا نو دا چې دي ډېر آسان دي، دې کې صرف دوه قمره و چې څو قسمونه دي، قسمونه دوه دي، څو ټوټل دي درې دي، بس دا پکې همدا شیان و. اوس ځو موږ مخې ته
In this part of this lesson we have a quiz, we have a mini quiz for you. په دغه پارت کې چې د موږ mini quiz لرو چې د ته بس موږ ډېر زیات پریکټیس وشي. ګورئ زموږ سره چې دی په A نمبر کې چې شی دی correct او چې دی or wrong، مطلب صحیح دی که غلط دی. اوس څه شی دی ګورئ، ځکه چېرته یم چې I saw in dark، آیا دا صحیح دی که غلط دی؟ صرف ما ته چې دی یعنې د دې جواب راکوئ چې دا صحیح دی که غلط دی. I saw in dark یعنې ما یو سپی ولیدلو، ما یو سپی ولیدلو. ستاسو صرف په دې A او N او د کې کار دی چې آیا دا صحیح دی که نه دی. So you have 3 minutes, you have 3 seconds, sorry. تاسو معلوم کړئ ځکه ډاک په سر کې چې شی دی دا وګورئ اولنی ټکی چې شی دی ډي دی، یعنې موږ ته دا پته ولګېده چې دا د نه A نه د E نه دی نه د U نه دی او نه د I نه دی. A E I O U sorry داسې A E U I O. نو د دې نه دی نو دلته موږ N ولې لګولی، یعنې دا غلط دی. دلته موږ چې لګو A dog یعنې یو سپی A dog. لکه دې ته باید تاسو سوچئ چې I saw a dog in dog غلط راځي. یا the moon is bright، آیا دا صحیح دی؟ moon سپوږمۍ ته ویل کېږي، وایي سپوږمۍ چې دی نه دا روښانه ده. نو آیا دلته د صحیح دی؟ exactly that's correct ځکه moon سپوږمۍ معلومدار ده یعنې دا specific ده. نو موږ چې لګو ده that's correct، دا صحیح دی او دا چې دی غلط دی. she bought a apple، she bought a apple، آیا دا صحیح دی که غلط دی چې هغې یوه مڼه واخیستله؟ نو دې کې وګورئ دلته څه غلطي ده. ګریټ که چېرته ستاسو سوچ شوی چې دلته وګورئ اپل کې زموږ سره اولنی ټکی A دی یعنې دا د واول نه دی، نو موږ دلته چې لګو N به لګو چې N اپل. نو دغه ځای کې زموږ سره غلطي وه، یعنې مطلب دا موږ چې کړو چې دا غلط دی. 4 نمبر he is a honest man، he is a honest، تاسو به honest وایئ که نه ده، خو دا په اصل کې دا H silent دی so we drop it او دلته موږ چې د دې نه شروع کوو چې honest man. که حد اقل دلته زموږ سره واول نه وي خو دلته بیا موږ هم N لګوو ځکه دا ټکی چې دی دا زموږ واول پورې نه دی، دا اوازه پورې دی. اواز موږ د O راځي لکه honest موږ وایو، نو دلته زموږ سره O په واول کې راځي ځکه H موږ دلته ډراپ کړو یعنې دا چې دی نه دی. نو بیا موږ چې وایو ځکه دې تلفظ د دې ځای نه شروع کېږي نو موږ به N لګوو، یعنې دا چې شی دی غلط دی N به لګوو. Number 5 the last one I like the mountains، I like the mountains، زه غرونه خوښوم، آیا دا صحیح دی که غلط؟ that's correct، دا صحیح دی ځکه د mountains دا معلومدار دی، موږ ځکه دلته چې ولګولو mountains. So the last part اخرنی ځای چې شی دی زموږ سره homework. دلته اوس چې دی موږ به تاسو ته homework درکو. So translate into English، use articles correctly. دغه سنټنس چې کوم زه تاسو ته اوس لاندې درکومه دا انګلیش ته واړوئ او صحیح آرټیکلز پکې ولیکئ. زه بېرته درته ووایم ما یو قلم واخیستو، لمر ګرم دی، هغې یوه مڼه وخوړه، هغوی کتابونه لولي، ما هغه ښوونکی ولیدلو، هغه ښوونکی چې کوم استاد دی یعنې ما هغه ولیدلو. نو دا چې دا انګلیش ته واړوي صحیح آرټیکلز په دې کې استعمال کوي نو بیا به په خپله چې دی مطلب زیونې کې ورکوي. چیټ جي پي ټي چې دی د ټولو نه بیسټ ایپ دی که چېرته تاسو پېژنئ نو هغې کې خپل هومورک تاسو چې کولی شئ چې آیا دا سنټنس صحیح ده که غلطه ده. بل هومورک به ستاسو دا شي چې find the articles، په دې دویم نمبر ځای کې چې دی آرټیکلز به په دې لاندې سنټنس کې پیدا کړئ. نمبر فرست I am a man، I am a man، زه یو سړی یم.
I have a brother. I have a brother. زه یو ورور لرم. چې په دې کې کوم آرټیکل سو یا هغه پکې تاسو نښه کوئ، که لیکئ او که نه لیکئ. که ویې لیکئ ستاسو فایده ده، بیا پکې نښه کوئ، دا به لا ښه خبره وي. او که چېرته نه وي نو همداسې وګورئ چې کوم آرټیکل سو یې ولیکئ چې ای دی صحیح دی، همداسې چیټ جي پي ټي ته ولیکئ او ورته وایئ چې corrected. نو هغه به تاسو ته پخپله بیا وایي. اول تاسو هومورک لیکئ، بیا هغه ویبسایټ ته ورکوئ، نو هغه پخپله تاسو ته چیک کوي. او که داسې وه زه تاسو ته وایم چې ماته واتساپ ته رالیږئ، نو بیا تاسو پته ده چې ځکه دا کلاسونه ډېر خلک ګوري، بیا د هر چا هومورک چې دی موږ بیل بیل نشو چیک کولی. نو کوشش وکړئ چې ویبسایټونه ځان له پیدا کړئ، په هغې کې وګورئ. که بیا هم څوک په چیټ جي پي ټي په استعمال باندې نه پوهېږي چې څه رقم زه ترې پوښتنه وکړم، خپل هومورک پرې څنګه چیک کړم، لاندې په کمنټ کې راته چیټ جي پي ټي ولیکئ. انشاءالله زه به پرې ویډیو جوړه کړم، بیا په یو کلاس کې ایډ کړم. سمه ده؟ We are looking for the school. موږ د مکتب دپاره ګورو. She likes to have a big house in the city. هغه خوښوي چې یو غټ کور ولري په ښار کې. Do you love to have a garden in your house? آیا ته خوښوي چې یو garden مطلب باغ ولرئ in your house په خپل کور کې؟ دغه چې دی په دې کې articles پیدا کړئ. So good luck and see you in the next class. Goodbye. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی، مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې، واتساپ د لارې. نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي، د انګلیش کلاسز به وي، په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده، ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو، په مغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي، ځان ته وغواړي، نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو، ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو، نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now, then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.